السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترمو، چا پوښتنه کړې زکات په څومره په سړي فرض کیږي، سرسایه څومره روپۍ ولري په سرسایه په واجب کیږي، بوراک څومره روپۍ ولري او بوراک په واجب کیږي. محترمو، زکات ځان ته د سرو زرو حساب وکړي 60 مسقاله 1.5 تولې. مخکې اسلامي تولونو سره 60 مسقاله وو، اوس د هندوستان په حساب باندې دا 1.5 تولې کېږي. یوه توله د سرو زرو 1,43,900 روپۍ نن ورځ قیمت ده. نو جمله 1.5 تولې به 14,19,915 روپۍ شي. څوک چې سره زر لري نو دومره سرمایه باندې چې 1.5 تولې شي، 1.5 تولې د 1,43,900 روپۍ له حسابه چې توله ده په دومره باندې، نو 1.5 تولې به 14,19,915 روپۍ شي. او د سپینو زرو له حسابه په مسلمان باندې زکات کله فرض کیږي؟ کله چې دی 2.5 تولې سپین زر ولري ځان ته. یوه توله د سپینو زرو نن ورځ کې په 1452 روپۍ ده. 2.5 تولې کېږي 83,910 روپۍ نن ورځ په حساب. نو چې نن یو سړی 83,910 روپۍ لري، دته اخیستل د زکات ناروا ده. خو زکات ورکول په هغه صورت په ده واجبېږي، فرض کېږي کال تیر سی او دی دا 83,910 روپۍ ولري. نو د سرو زرو نصاب یا د زکات د فرض کېدو 1.5 تولې سره زر سول. که ځان ته سره زر لري او که سپین زر لري ځان ته، نو 2.5 تولې. که یوه توله سره زر لري او مثلا 10 تولې 20 تولې سپین زر لري، نو سپینو زرو ته به حساب کوو، بیا به زکات زر فرض کیږي، سرو زرو ته به حساب نه کوو. مسله دا شوه چې دومره روپۍ څوک ولري، د نن وخت مطابق سره زرو ته موږ نسبت نه کوو، سپینو زرو ته نسبت کوو. نو چې څوک 83,910 روپۍ ولري، د بل زکات ورته اخیستل ناروا ده. دویمه مسله دا ده چې سرسایه په څومره روپۍ ولري فرض کېږي. سرسایه کې چې دغه د سپینو زرو 83,910 روپۍ لري، د اختر په شپه باندې دی به د بل چا سرسایه نه اخلي، سرسایه به بل ته ورکوي. خو د زکاتو د سرسایه فرق دا ده، زکات کې به کال په دې روپۍ تېرېږي چې دا 83,910 روپۍ دي. مثلا دومره روپۍ ولري، کال تېرېدل پکې شرط ده. په سرسایه کې 20 تېرېدل هم شرط نه ده. په سیمې کې دومره روپۍ ورسره راغلې ګیز به سرسایه ورکوي. بل بوراک ده. بوراک کې بیا لږ نورم مسله پکې لږ سختي ده. ته چې زیاتي کالای په کور کې لري د ضرورت نه زیات، هغه به حسابېږي، روپۍ به حسابېږي. نو چې روپۍ او زیاتي کالای حساب کې 83,910 روپۍ ته رسېږي، په تا باندې بوراک فرض ده، واجب ده، بوراک به کوې. نو مسلمانانو، دا کله مونږه غلط فهمي سره راته. نو د زکات کال چې تېرېدل پکې شرط دي، سرسایه کې کال تېرېدل شرط نه دي، او په بوراک کې څه ده بیا زیاتي کالای هم حسابېږي، هغه به هم بیا پکې ورکوي. خو مسله دا ده که یو سړی سرسایه ورکوي، نو سرسایه کې که غنم ورکوي نو نیمه پیمانه ده،
نیمه پیمانه 2 کیلو کېږي تقریبا. نو د نن وخت مطابق 200 کلدارې تقریبا. او پات څوک ممیز ورکوي، خرما ورکوي، وربسې ورکوي، بیا به پره هغه ورکوي، دا پیمانه ورکوي. پره پیمانه یعنی د غنمو نیمه پیمانه صحیح کېږي، او د خرماو د وربسو د ممیزو به یوه پیمانه ورکوي، یعنی 4 کیلو. مسله دا راوځي ترېنه چې سړی وسې رسېږي هغه د غنمو په ځای د ممیزو ته حساب وکړي، خرماو ته د حساب وکړي، او غنمو ته د حساب نه کوي، ځکه غنمو روپۍ کمیږي پکې، یعنی د وس مطابق. دا چا پوښتنه کړې چې 100 روپۍ سړی ولري زکات پې فرض کېږي، 100 روپۍ سړی ولري سرسایه پې واجب کېږي، 100 روپۍ سړی ولري چې بوراک پې واجب کېږي. الله دې موږ ته د عمل کولو توفیق راکړي.